سلامونه ملګرو نه کې هلي احترامات کو پویګم چې زما غږ درزین او بیا به خپل ماتي ګوډي خبرې خامخه تاسو سره شریکې کما د یو ټولنې د یو وګړي په هیڅ باندې په سر کې دا وایم چې د ټولو زیات به زه ګناهګار یم د ټولو نه زیات مونږ ګناهګار کېدی شو هر انسان ګناهګار کېدی شي خو مسله دا ده چې مونږ زما په ګناه کې د یو عالم سړي په ګناه کې هغه کله هر څه عالم وي که د دین عالم وي که د بلې شوبې عالم وي زما د هغه په ګناه کې فرق دی ګوره زه کله هم دا دعوه نه کوم چې زه تاسو ته یو مقدس شخصیت یم زه یو مقدس خبره تاسو ته کوم یا زه د یو مقدس شخصیت چې هغه زمونږ د ټولو دپاره محترم او قابل احترام دی حضور نبی پاک صلی الله علیه وسلم زه دا دعوه خو نه کوم چې زما کارونه زما کړه وړه یا زه د هغه په ګدۍ باندې سیما ناسما زمونږ علما صاحبان چې دي نو هغه په دغه ګدۍ ناست دي او دعوه هم کوي او دعوه سم هم ده نو بیا چې هغې کله داسې غلط کار کوي نو بیا په هغه باندې خامخه د نورو په مقابله کې زیاتې ګوتې راوچتېږي ولې د هغه کردار ډېر زیات مهم دی هغه یو ګناه زه کوم که نه زه ذاتي ګناه کوم نو زما ګناه چې کوم ده که نه نو دا زما د ذات پورې ځکه محدود ده زما د خاندان پورې زیات نه زیات یا زما د کلي وطن پورې د مولانا صاحب خو د ژوند په هره شوبه کې کار دی هغه خو د ژوند په هره شوبه کې هغه خو زمونږ په کورونو کې هغه زمونږ په ګیره کې هغه زمونږ په بریتو کې هغه زمونږ په غاښو کې هغه زمونږ په سبته ودرېدو کې هغه زمونږ په هر خبره کې د هغه کار دی اوس ټیک دی غلط دی هغه کې زه نه پرېوځم خو د هغه کار دی هغه د ژوند په هره شوبه باندې ورخور دی او هغه دا تاثر ورکوي او په رښتیا یې ورکوي او په غلط یې ورکوي په ټیک یې ورکوي زه دغه باس کې نه پرېوځم خو عالم دین دا تاثر ورکوي او په معاشره کې دا د هغه باره کې راسخه عقیده ده د خلکو چې دی د ژوند په هره لار کې زمونږ لارښود دی نو که زه ګناه کوم یو عام سړی ګناه کوي نو هغه لارښودۍ دا چرته هم نه کوي هغه د کلم د یو داسې په یو منصب باندې په یو مخصوص ګدۍ په یو مقدس ګدۍ د ناستې دعوه نه کوي نو ځکه خلکو له ډېر قار ورځي بل دادا چې غټ خلک کله جرم کوي غټ خلک کله ګناه کوي په دنیا کې ډېر خلک جرائم کړي دي ډېر خلک به مړی کړي خو لوی لوی سیاستدانان بیا مونږ وینو چې هغه بیا مونږ کنسیډر کوو ښه پښتو یې زینب یار تاسو ډېره سخا پښتو وایئ پته نه دي ښه نو زه د کمنټس بس نه ګورم خو بهر هم مخه نشي وته خبره دا ده بنیادی زه بیا هغه خبرې لرازم کنه چې کله یو سیاستدان کله یو کلاړي هغه کنسیډر کیږي د هغه په معاشره باندې ګوره د چا چې څومره اثر دی بیا د هغه نه دقو نه تمه کیږي زما په معاشره باندې څه اثر نشته زه سالم نه یم ما څه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ګدۍ د ناستې دعوه نه ده کړې او نه زه د هغه اصلي وارث په دې معنی نشم کېدی چې زه عالم نه یم زه د دین مبلغ نه یم نو یو مبلغ له بیا زیات احتیاط پکار دی خو یو مبلغ به ټیک ټاک د بل نه زیاتې ګوتې پورته کیږي اوس دغه پرټیکولر واقعې لرازم اول خو دا وضاحت ضروري چې عام خلک وایي یار تاسو مولانو پسې ډېرې خبرې کوئ ملاله ونو ملاله ځکه تاسو خبرې کولې تاسو من پیړه خوایو مونږه مضبوط تړه خوایو د خبرې دوه پهلوی تاسو اختلاف حق دی زمونږه اختلاف حق دی مونږ تاسو برداشت کوو تاسو هم مونږه برداشت کوي د اختلاف په صورت کې دانه چې دشمنی نو د ملاله په حق کې کوم مونږه ډېر زیاتې خبرې کېدون دا غي وجه دا وا دا غي بنیادی لامل دا وو دا غي سبب دا وو چې هغه کنسیډریبل شخصیت وو نو تاسو مخالفت کوو بیا خو مونږ شنو شوې چې بل زنانه دینه زیات غلط کارونه کوي بل زنانه دینه ډېری غلطي خبرې کولې شي تاسو پاغي پسې ولي خبرې نه کوي نو دا چې سمره شخصیت لوړ دی سمره شخصیت حلقه اثر سیوا دی دومره پاغه پسې به بیا خبره کیږي اوس دا چې نورې ویډیوګانې راغل دي نو بل خبره چې کوم مقدس ظلم نن وکړو دی مولانا صاحب عزیز الرحمن صاحب ډېر په بخښنې سره زه کله هم دا نه غواړم چې هغه د یو سیاسي جماعت سره وتړم زه د هغه یو طبقې سره م نه تړم زه صرف د فرد خبره کوم په کار ده چې زه د ټول په کار ده چې موږ د فرد خبره وکړو څوک چې دغه کوي چې یار هغه په نورو پسې تړي په بل چا پسې تړي بل چا پسې هغه کې زه نه پرېوځم د هر چا خپل خپل ذاتي کردار شته خو د مولانا صاحب بیا تعلق چې دی د یو سیاسي جماعت سره بهر حال دی او هغه کنسیډریبل مشر دی هغه په خپل دا خبره کړله چې زه د پنجاب یا د لاهور نائب امیر یم په دې خو تاسو مونږ پوهی ښه سخته پښتو بخنه غواړم سخته پښتو نو په دې تاسو هم پوهی چې هغه دا په خپله ویډیو کې اقرار کړی دی هغه ویډیو له وروسته راځم چې څه قسم ویډیو هغه کړله هغه ګنده ویډیو پرېږده هغه وروسته چې کوم وضاحت کړی دی نو دا یعنی دا یې ویلي چې زه نائب امیر یم نو اوس چې هغه خپله دا پروفایل په پروفایل کې کوي که نه نو بیا د خلکو نه مونږ دا څنګه ګیله کولی شو ګوره دا کار دی جمعیت علما اسلام یو قابل احترام سیاسي او مذهبي ګوند دی ډېر خدمات لري د مذهب دپاره د قام دپاره د جمهوریت دپاره مونږ یې منو زما خپله د هغې سره وابستګي اینی وی داسې سیاسي غوندې ناستې پاستې راځي خبرې هم راځي دا هر چا خپل نظریات خیالات دي مسله دا ده
چې هغه دا وکړي خپل پروفایل جوړوي نو بیا به خلک خامخا ګوتې نیسي چې هغه په خپل پروفایل کې وي چې زه دا یم او د محتمې د مدرسې محتمې یم. نو دغه ځای کې بیا ذمواري دغه په خپله دی خپل حلقه سر سیوا کوي خپل پروفایل په پراخوي نو بیا د خلکو تنقید دایره هم پراخیږي. دې د یو فرد په طور به دنیا خلک د دې نه زیات غلط کارونه کوي. موږ ما وتا مړه کم سړی په موږ کې پرېښته دی، خدای زموږ ټولو پردې وساتي، خو لکه په موږ کې کم سړی پرېښته دی داغ نے منگ ڈیر زیادہ گناہ ہونا ممکن تھا، داغ نے ڈیر زیادہ کڑی اور عین ممکن نہ بلکہ بس یقینی خبر تھا سپا خبر دار پردے دی زمک دے وساتی خود داغا او زما پکیس کے فرق دے زیو عادی فرد دے مازی ہو عام قسم د معاشرے مزدورکار قسم قسم وغم مسلح دے مطلب اغا اصلاح کون کے زان گنی اغب معاشرہ باندھی اغا زما پا بریتو کی زما پا گیرہ کی زما پا پرنچ کٹ کی زما پا ویختو کی زما پا کپلو کی زما دے قیاندو میاندو پا بورکو کیم داغا کار دے کنا بس اغا جائز دے ناجائز دے خبر نکم زی اصولی خبر کم داغا دائرہ کار دمر وسیع دے داغا سکوپ دمر وسیع دے داغا کار زیار دمر وسیع دے نو بیا با تنقید ہم وسیع کی گی بیا چاگا پا خپل پروفائل کی جمعیت علماء اسلام یادوی نو پا کار جمعیت علماء اسلام داغین دے برات اعلانو کی او دا موقع دا چې هغې کلک په دې خلاف ودرېږي. بیا دا خبره کېږي چې په یونیورسټو کې هم دا کارونه کېږي، او په یونیورسټو کې هم دا کارونه کېږي، خو په یونیورسټو کې تاسو موږ لیدلی دي چې یونیورسټو خپل طالب علمان راوتي دي استادانو خلاف احتجاج کړی دی، بار بار راغلی دي. بل د یونیورسټۍ او د مدرسې یونیورسټۍ او طالب علم په چا باندې ځان دا نه ثباتي سپا خبره کوم چا باندې ثباتي نه چې زه ستا مصلح یم او زه ستا لارښود یم او زه ستا په ژوند کې ډېر مهم کس یم او زما د لکه زه پیغمبر په قدی نه عزبالله ناسن به د یونیورسټۍ او طالب علم د کیمسټري د فزکس د میډیکل کلم دا داونه کوي چاغب په یو خاص غناسته په یو خاص مسلک په یو خاص گدای باندې گدی نشین دی. دلته دغه ته بیا د یونیورسيټي او د مدرسې په دې ځکه کې پرخته مونږ چې او دا ډېر سنسټیټیو معاملې ده. زه د مدرسې د کیمستري او د کیمستري د فزکس دا سیزون سره زه اختلاف کولای شم، خو دې مګه زه د مذهب د سیزون سره اختلاف کولای شم نه، دا ډېر سنسټیټیو معاملې ده. دا د قران او حدیث علم او بیا ور سره بیا غا د کیمستری سره د میډیکل سره د انجینرینګ سره چمګ دا وځ په یونیورسټو کې دا کیږي ماتم پته تاسو تم پته خصوصي احتجاج نه کیږي. د یونیورسټي خپل طالب علمان نوځي د غی خلاف به کاروایی کیږي، نو هغه بیا سوک دا نه کړي چې تا خو هغه باندې تاسو اٹیک کوي په یونیورسټیانو باندې یا جدید تعلیم خلاف. خو چې کله په یو مولانا صاحب باندې خبر راځي زموږ مذهبي طبقه پوری دا وځي چې تاسو د مولانا خلاف یا تاسو د دین خلاف یا خدای مکه نعوذ بالله یا تاسو زموږ د مسلک خلاف یا تاسو زموږ د تفقید د حلقې خلاف دا خبره ده. په یونیورسټي کې کلم دا معاملات نه کیږي چې زه یو کس ته خدای مکه غلطي کوي او هغه بیا غنی چې عربسته په یونیورسټي حمله نه پاره کس باندې الزام دی، کس په سپایي ورکه یو بل خلک پغی کې تلم دی، پروفیسورانم پکې تل دي، استادانم تل دي، او دا روایت روان دی. خو بیا درته دا وایم چې یونیورسټي پروفیسور کلم دا داونه د کړی چې زه نعوذ بالله د پیغمبر په قدی ناسم او تاسو زما هر خبره زما د ژوند په هر شوبه کې بس تاسو د ژوند په هر شوبه کې به زما کاری او تاسو زست تاسو بس یو لارښود یم. دغه بیا پرخت بل خبر دا چې مولانا صاحب پرون بیا دومره زیاته کړی دی چې یو چیز نه شکی مو زده تاسو منګه وکړه زه خدای انصافدار چې هغه خو موبایل هم پکې اوچتې کتاب هم پکې ګوري کنه دا ویډیوګانې د کتو نه دي، لکه ډېر زیات افسوسناک خبره ده. په دې باندې بحث کول هم ډېر زیات افسوسناک دي، د شرم خبره ده. موږ ټول ګناګاری ټول زموږ خدای پردې وساتي. زه بیا دا خبره کوم د الله تعالی نه موږ معافي غواړو او د خلکو نه لکه کار تمه کیږي چې یاره په کار ده چې په دې موضوع غلي چې خدای موضوع دي چې په دې غلي کېدل هم بیا جرم دی. وجه دا ده چې دې د معاشري یو مهمه څوکۍ او چوکۍ ناس کس دی او ځان او یو معتبره کس دی، د یو معتبره پیشې سره وابسته دی، د معتبره مسلک سره د معتبره فرقې سره دی وابسته دی، د داسې القیاثر سره چې هغه دغې القاثر اثرات د ژوند په هر شوبه باندې دي، د نوک د کټ کول نه واله د مړي د ښخېدو پورې. دغه سړی بیا جنازې کوي او فاتحېم کوي، دغه طبقه بیا جنازې فاتحېم کوي، دغه طبقه اذانونه هم دعوه کوي چې زما د بغیر څوک مسلمانې دی هم نه شي، دغه طبقه بیا دا دعوی هم کوي چې زموږ د جنازې نه بغیر څوک بخلی کېدی هم نه شي. اگر چې په شریعت کې دې خبرې څومره گنجائش ته چازان بغني سوک کولې شي سوک نشي کولې، هر مسلمان کولې شي جنازه، هر مسلمان کولې شي، خو چون کې دا روایت زموږ د معاشري چې مذهبي خلک کوي او خه خبره ده چې کوي کنه غي نسبتا به زیات کوي په دې معاملې. نو چې زخ خپل مړی چاته سپارم کنه زخ خپل مړی په چا خوم نو دا غنه بیا زما ته وقوډې رسي وای هغه بیا د یو پروفیسور سره ځان نه سم چې غیر رسمن کې ابیوز کې دي جنو کو یا لکانو یا وات ایور د استاد سره هم ځان نه سم دي، یونیورسيټي سره هم ځان نه سم، ځکه هغه خپل مړی سپارم ز بیا وای چې نکانو لکه نکاح بار کې ټول ته پته ده چې نکاح چې کوم دی نو هغه ایجاب او قبول دی، پروپوزل او اکسپټنس دی او مہر دی او بس یو ډاوری چې دغه د بنیادی کنسیډریشن پکې خودل دي او مناسب هدا پورې ګواهان او اعلان کول دي. په دې کې خو دا نکاح تړل مړل بشریت کې تصور نشي کېدای شي. زنیم خبر خدا دا چې زما چې څونه معلومات دي د محمد الله چې کوم څونه ما ویل د ما په خپل له قانون ویل د ګریجویشن کې نو ما ته پته ده چې په نکاح کې دغه درې څلور شرایط دي، یعنی ایجاب او قبول او بس مطلب دا چې کنسیډریشن او ګواهان او داغې مناسب غوندې اعلان کول کنه. ماشم خان مندوخیل جزئیات را کی بهر حال
نو دا چې بیا دا خبرې کېدل چې زما ملستانه بغیر نه بخلې کېږي زما ته دا تاثر ورکې او ته دا بار بار ما من ریټیټ کې یعنی بار بار ما دا خبره منی چې ستا چې کوم دی نو ژوند آغاز چې کوم دی اذان نو هغه زه کومه ستا په ما باندې دا کې چې ته ستا واده ته لیګلیټي یا دا لیګل سټیټس زه ورکومه ځکه چې زه نکاح تړمه چې دومره بیا ته دا اثر خبره کې نو کاره خبره ده پتا به بیا تنقید زیات کېږي تکه ته په ډېره ذمهواره چوکۍ بیا ناسې نو دا خبرې بیا د په نن خبره دغه خبرې له راځم بالخصوص نن ګوره هغه په قرآن باندې لاس ښو دی اوس پته نه لګي په سبې لاس ښو دی خو ظاهره خبره ده قسم مطلب دا دی چې زه تاثر ورکوم بې شکه ما د یو بل کتاب لاس ښو دی خدای سره دوکې نه کېږي یو خادمون الله قرآن کې الله تعالی فرمایي دي الله له دوکې ورکولو کوشش کوي خو ممکن نه ده ظاهره خبره ده یو داسې ذات چې هغه موږ پیدا کړي دنیا پیدا کړل نو ظاهره خبره ده موږ هغه سره نعوذ بالله څنګه کولی شو مطلب دا چې په کتاب الله سیخو دینو تاثر چې څنګه ته ورکه چې دا قران دینو کاغه بل سم دینو موږ د پاره قران دی الله تعالی د پیتو خلق له پیتو کور کې د الله مخلوق له پیتو کور کې او دا غي د پاس چې کوم نن دو ویډیو نور را لین پاره کې مونږ او تاسو وکړه او کمی ستاره چې ګرمي دی یار اوس کې هیڅ پوجو دی خو بهر حال ته د کېدو ولم موږ نن وکړه چې پاره خپه هوش حواس کې دی کتابم پکې ګوري موبایل باندې کالم راشي او دغه عمل چې دی روان دی په دې کې باندې کمزې مو وايي ګناګاری خو دا ته چې دلته بیا دغه د زیمواری غ زیات بوج په مولانه باندې دی با بیا دا خبره یاد کم چې شاګرد دی کشر دی ماشوم دی شل کال دی پنځیش کال دی وټ ایور هر څه چې دی خو هغه په دې سټیج لانه دی چې هغه ځان د لارښود په تور باندې نه دی پرزنټ کړی نه معاشري هغه د لارښود په تور باندې منلی دی خبردار چې مولانه خا مولانا تو یوګنا نشته په قرار پروت دی مسله دار چې دلته دغه ګپ په خپل ځای خو حقیقت دا دی چې د غلط ته ګناه شته نشته خو زیمواری سماجی سوشل ریسپانسیبلټی او ریلیجیس ریسپانسیبلټی په مولانا صاحب باندې زیات راځي وجه دار چې الک یا ماشوم خو موږ په دې سټیټس موږ نه یم نه نه غنه به امیر دی نه غد مدرسې محتمم دی نه دادی نه دادی کنه بهر حال دا خبرې دي لن وخت پر راځي شو ما ته بډې مو ویلې سبا ان شاء الله په دې باندې بیا خبر وکړو چې دا خبره غلطه ده چې په مولا ولې ډېر تنقید کیږي څنګه بلوس پاغه هغه باندې زیات تنقید کېده دا ملاله باندې ولې هغه کنسیډریبل شخصیت دی دغه سپنا نواز شریف باندې عمران خان باندې بنظیر باندې خدای دې وبخي ټولو باندې کړه چې مشران دي اوس هغه کنسیډریبل دی هغه کنسیډر کیږي په معاشره کې دا غي ورت دی کنه دا غي سوشل ورت دی نو دلته د مولا بیا سوشل نم دی او ریلیجیس سم دی او مطلب بیا کوم تاسو وی چې ژوند په هر شوبه باندې مولا ورخور دی بیا دا غنه زیات ته مکی کیږي دغه چې څومره چا شخصیت ول دی عزت یې سیوا دی بیا دا غي عزت هم په پیمانه باندې غټ غټ کیږي کنه نو حساب قدر جوسا په پارسي کې وای دغه اندازه باندې نو ډېر زیات بخنه غواړم خبرې ماته ګورې ان شاء الله سبا ما ډېر خپل مضمون دی ولې سره مخ کاتو چپ شه په دې باندې کتنه ډېر زیات خو نکتې و چې کړې وي ملګری ما نه اوس میر چې بیا را پیدا مې کو او ما لګري ډو کو نکتې مې ځان ته سمې کړې دا غو زما خپل غدم مزګول غدې جوګاړ مې وکړو خو بار خبره کول ضروری و زیات خلکو چې ته مولانا پسې لګي او ته په توجه پسې لګي نو توجه داسې خبره ده چې توجه که په خپل خبره ودرېدلې وي مونږ ویلي به چې غلط وخت توجه بیا غلط په خپل باندې بیا سینما والو بیا خپل خبرو باندې ما بیا نه مغوښتي وو لکه مرجو يم ته وکړه مطلب دا چې اوله خبره غلطه ونه مطلب دا چې زموږ تنقید صحیح وو اوس که تاسو وایئ چې اوله خبره صحیح ونه په کار چې مولانا په ودرېدلې وي توجه ملي سي په ودرېدلې وي دلته خبرې ډېرې ټیکنیکل دي کنه دا تقدس چې مونږ ګورې سونه و درونو ګره دا مونږ ځان ته مستی جوړو دا مونږ د خپل دین ته مستی جوړو دا مونږ په دین کې بدعت جوړو لکه شخصیت پرستی ته دومره حد پورې یو سړی مذهبي شخصیت دی نو داغه به داغه پهغه بس سپکه خدای مکویل پهغه تنقید کول څه توهین په زومره کې نه راځي توهین او هغه چې دی د پیغمبرانو سره واغه د وابسته ملګرو سره کامریډس چې کوم دي داغه ملګري صحابه کرام دي داغه سره ختم شوی دی بیا هر انسان چې هغه د تقدس نه بالاتر دی مطلب هغه باندې تنقید هم کېدی شي هیڅوک د تنقید نه بالاتر نه دی مطلب هر قسم تنقید هم پکې دی تقدس نه بالاتر دی بهرحال هغه باندې تنقید هم کېدی شي په هغه باندې خبر هم کېدی شي هغه غلط هم کېدی شي د هغه د اصلاح کوشش هم کېدی شي ځکه چې هغه د ټولې معاشرې د اصلاح کوشش کوي په دا خبره دی یو ځل مونږ ته بیا یادی چې زه چې یم نو زه د معاشرې سره مصلح او د اصلاح کوشش دعوا ما نه ده کړی او نه په دغه سټیټس باندې ما څوک قبلې یو نه زه مولا یم او نه زه عالم یم او نه زه ما بیکګراؤنډ راځي نه زه نه خوځه کېدی شم خو چونکې مولا دی هغه د اصلاح دپاره ځان مقرر کړی ځان یې خوښ کړی دی یا خدای خوښ کړی دی څنګه چې دی پرزنټ کوي کنه چې دا د علما وارثینو یا د پیغمبرانو وارثان دي نو مطلب بیا خو په کار ته چې هغه بیا زیاته ریسپانسبلټي په کار چې هغه هر قدم چې دی نو هغه لکه د کانټو نه چې سړی خپله لمن بچ کړي مونږ مونږ نه خپل اړې ګناونه کېږي د مولانا سره د ګناونه کچا چې کوم ده ډېر حقیقت کې دی زمونږ دغې نه پورته مونږ کې اورېدونکو کې زمونږ کتونکو یاران دوستانو کې د دې نه ډېر زیات ګناګار خلک یو پر دې دی خدای وساتي خو دلته د مولانا صاحب شخصیت چې کوم دی نو هغه بهرحال بدل دی هغه او نن چې دا قرآن باندې لاس ښو دی دا خو ظلم عظیم دی دوه درې سلور ویډیوګانې پسې نور رالی پوره په هوش حواس کې دی دا عمل مسلسل روان دی یو بل سره یوز ٹو دی یو بل سره عادت دی مخت دی
نو بہرحال پدی باندې هم لږ غور فکر فکار دے تقدس دے دائرون لگ راوزی او دا شخصیات جدید اپ مون باندې دا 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 خو شرک تے نزدے مونږ عمل نہ کوچ پدی سم سم دا خو مونږ بیخی شرک تے نزدے عمل کو شخصیت پرستی دومره حد پورې چ بچا تن کدم نشی کولے پیو ژوندے شخصیت دے او دیو مذہب پیروکار دے اپ مغد دے او تنظیم سوا بست دے او پارٹی سوا بست دے او جماعت سره وابسته دي مونږ په تنقید هم نشو کولی نو دا بس بهرحال سر جی دې سړي ته مولا ویل مولا توهین دې زه مطلب دا نه دی خو لکه فی الحال چې د هغه کم سټیټس دی په هغه سټیټس به خبره کیږي فی الحال هغه مولا دی او فی الحال هغه د یو جماعت سره وابسته دی فی الحال د هغه د یو مدرسې په یو ګورننګ بورډ کې هم دی محتمم یا اهتمام چې کومه اداره ده خدا یو ملګری و چې کمیس اچو نو بس ځنې خو کمیس نه لو نورم سنې ګرمي ده یار ما ځان ته د کولر شاته لګولې دی رور او زه اوس نشم ویلی قوقلا خان ته کېږي بس مې وره ستا ویډیو پی میلم ګوري نو ما سه لغړ نیم راغلی کمیس دی او دا دا دام بس پرده ده لکه بنین دی نو سو وټ سه لغړ نیم نه سه مړه ځان له دا دې ته مقامي دانشوران ویم که نه ته باندې اوس د بل ځای نه خبره دلته تاو شوې ده لکه ده باندې مطلب دا پوه شوم چې دا یو چا پیروکار دی که نه یو مخصوص ذہنیت پہ رکار دینا لکھ بدی کسی دی ما سے لکڑ لگ لے ماں سے غلط خبر کر لا بنے کپڑی کا نا یا شرٹ ہوں کپڑی ما شرٹ آ گستے بس دہم کر لباس ہی کہنا لکھ بدی کسی خبر ہے کیمرے میں خطرہ سے انداؤ کا یو خدا دانشوران ما نشوران ندی مڑا خدا افتخار ہوئی چیئر ما یو سڑی پسند خدا کا خبر ازم کم چیز ٹول علیمان تو پتہ کسی گناہ نشتا دا نو یو هغه په حال دی علماء دی وړل سره ځان تړلې دي په کار د چاغه د غینې د برات اعلان وکي هغه د غینې د جدای اعلان وکي د موږ لپاره اوس مستنه ده ادا سی ګیره خریل لکستا بل اتفاق فاسق بس دا تاسو مړه د وړو وړو خبرونه افتخار خانه الله تعالی دې موږ ټول ته معافي وکي کنه کله کله موږ بس خبرې کولې شو مولانا پس خبرې مې کورو ما مولانا به څه ویلي مولانا خو ځان له مزره ده کنه زه مولانا باندې زه تقدس دې انسان د دې حد پورې قائل نیم چې څوک پکې لغړ نور څه ته وایي بس ما ته خو لغړ ځان نه ښکاري که تا ته ښکارم ممې ګوره ګناګارېږي ته اوس لغړ ګورې نو انګلیس سے بیا وګوره هغه بیا ښه لغړ دی لغړ تعریف خو اوس ډېر آسان دی که نه ما شرټ اغوستی دی خبره ختم په تا باندې بد لګم مې ګوره ګناګارېږي اوس تی نه دغه ځای کې لغړ مفتي ته څه ووایي مفتي ته هېڅ نه شو ویلی مفتي باندې مونږ مسلمان پیس باندې خبره کولی شو پتہ ہوں دا تنقید وہ چکے گا مکھو لگتا ہے تنقید نہ رہے گا لگتا ہے چپ ذات پوری تڑل دی دا مذہبی طبقہ بیا نا دا دی بے سڑی پہ دن جاتی جون کی کار لری دا ذاتی پہ کمیس پورے کار لری پرتک پورے سڑی کار لری پہ وختو پوری پہ گیر پورے سڑی کار لری اور جب اخبل غلطی ہوئی کہ یار منگ ٹول میں بدنامہ ہونا چاہتا سے جون پہ ہارا شبہ مانے منگ ترا پا رہے کا نا مولا علی یوسفزئی صرف خبر اکڑی ادا سے خبر نہ اکڑی مولا علی یوسفزئی دخبل مور سر دا مکالمے یو یو ذکر کړو چې زما د مور سره په دې خبرو مکالمه کیږي بس مړه وې سر جی لګ ویټ کم ان شاء الله دا مسله دا ویټ ما تر دا وړه مسله دا غره مره مره وته نو لمه اوس رمه چل ما علماء څه ویل یاره دا مرګر ټیک وی جلال الدین احمد زه خدا مس ډیر مننه دا کیږي ملګرو سره کو شریک کړه نو ډیر زیاته مننه اور مودا ان شاء الله ټول بجنت ته سو د خیر سره دین او مخکزو دا ځان ته چې جنت ته قدار ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله دین او مخکزو ستاسو ټولو کور ودان خوشحاله شو مکم ملګری چې دا منفی غوندې کمنټس کوي کنه تنقید دانه دی دا پرسنل قسمه ټیکس دی ستا ګیره نشته ستا پلانې نشته ستا پلانې نشته تاسو چې ګیره پریخي ولا نو مړه بس سوایا مخ اسې مونږ ورو ورو کار کوي مکنه خاطر سره که ستاسو اجازه یې لګړ بوته زه همدغه ملګری به د لګړ وکړي چې لګړ ستا وایي هغه بیا ډېر بل شانی کنه تقوای دا حال چوکی بوکی ټوپی سره نه ډېره خبره نر جواب ورکوم مش نر ولا ورکوم مړه داسې ځان له کار کتلې سړیا دا په اسلام کې مولایزم شته د صلاح الدین اقانی سره بالکل سمه خبره کوي په اسلام کې مولایزم د کوم ځای راغلی او دا لازمه ده چې ازان به صرف مولایز سره په وخت کې خلکو ته دا لازمه ده چې بس نکاح به دې تړي په خدای کې دوست دا اختیار اغستې د خلکو نه تړي به خدای لکه کول هر حال پکار دي بخنه غواړم د نیټ کلیک مشکل لاغې نو بیا هم زما میسج ډیریټ کې ذاکر خان وایي نو زه ستا میسج ډیریټ کوم کور دی ودان خوشحاله شوم ستاسو په رابطه باندې ستاسو په دغه مرسته ملګرتیا باندې
ارو خپل کار کو چا خپل ربر بوله جوړي ما ما بده خا بالکل سر تنقید پکار دے کہ ہر سمر پو ایک اسوی کہ ملائی کی استاد پر پارتا تنقید کی گئی استاد بانی کی خو استاد بیا دانا ہو یقا بیاد مذہب شاہ تا گرے نا پٹی گیا استاد چیز مقدس ہے موزا بس ما بانی تنقید چیز دا پس کل تنقید دے ہو ما با استاد بانی بیا تنقید پر پروفیسر بانی تنقید اگر بیا پٹول ادارہ بانی تنقید نہیں کرا لغلس تو وای پی سرور ویگا نے فیصل خان داوت اور ولے گا لغلس تو دغل بری کمنٹس کو تین بکس نہ پیدا کہ میسنجر کو تو ولے گا غصہ مزہ نہ کوئی خلک غصہ دی سڑی اور ولی کنا دی دومره حدا پوری پسڑی کی دی کار لوی چتا کمی سا غستے او تب کیمرے مخی تا سنگ راز او سنگ پترا دی پس قو فجرو دا افتاد د باطل او حق حق دا قانیت دا خبر دی اصطلاحات یاد کړی دی او کزو ته پرالم دی دین منیا په اسما لري خوی دی دین ما 15 درجه ما 8 درجه نه دی 15 درجه ما وی قران نیم حافظ دین بدل ز خدا دا نوز بالله خو وخت خدای نه راولی چې انسان د سپکاوی د پاره د قران یا د حدیث استعمال وکم کنه او وبکه مترلی فوندا سم مقدس داس دا خو نه چانه غن دی دا پګاو انډی دی او ناروا سرګندول دی دی خو لکه دا داس برګان دی کنه دیو ځانتا انتهایی برګان ویل کنه دیو د بل په د وجود په ویختو کې بیا دیو کاری چې غټه کو کواړې کا په هیر سټایل کې بیا دیو زما کاری ما بولس پرنچ کړو ز پرنچ بیا کوم ګره کا پدی باندې پدی زنه کا پر کوم زما د خپل خدای نه دا تم د جبره ما په پرنچ کټو پدی شینو ما مونږ سو دا دا دومره تنگ نظرې دا زمونږ د انسانانو جوړ کړل پدی باندې نه زه دا ملګری خو جواب ورکنه نه سویل خان خو جواب ورکو پلیز کنټینیو نو دا رچی زما په پرنچ کې د یو کاری ما یو دوه ویډیو غنې زما پرنچ راغلی د اختر روزه ځوان جان لکم خماخه وکم او نورم د دینه پیشن زما حق دی روره دا دنیا خو دې پټم پیدا کړی ځوانانی د ځوانې خپل خپل بس لکه د نفس خپل حقونه دي او د دې دور بیا ځواني خپل تقاضي دي کمرای کا پاتې کیږي او بای چې دوه ورځې ژوند می کنه خبه تیرو سټایل سره به تیرو خې خبرې به کو خاندو به هم نو او مولي سي په بیا کال په عمر کې بیا ان شاء الله مونږ نه کاني د خلک چې سکه کنه ان شاء الله دغه باندې کو په دې در سره مونږ خیر د ژوند کو په دې در سره مونږ وعده در سره کو چې مونږ خدای بیا کال عمر را کو ان شاء الله دغه څه باندې کو په هله کې دې شي دا غنه ډیر ګناګاری دا دا د زوی مچ حکیم خان ورو راته سمنه اصل سوین چې په هله مونږ شیرین زم شیرین زم شیرین رحمان ورو ته زما ډیر خمل کړی بره تیرنه بره ول باندې نو ډیر خک ور دي ودان خبرې کې په هر حال زتا استاد دوسرا لانچ ہونے میں دو تین گھنٹے مزید انتظار کرنا پڑے گا خدیج پخپلو کی وران دی ولی اقبل ڈل چ دی وی چہرہ افغان او زرے پ افغانی ور وڑے لپدی کہ نسل سے خبر ادل کا دنیا کا تقریر چ کونو پ نسلیت ور وڑے لپدی کہ ماجر او پاکستانی دی انڈین او دیو پیل بد شوی دی او غوازی شوی دی ډیر خلکو کیدا کونو خدا غون دی وازی شوی خدا دی نوازی کړي چونکہ وسط وازی شوی دی د جرم پ زمرہ کی داخل شوی دی باقی دا پلیز ڈونٹ پلے مان پتا میں پوش روڑ کو بس پہ دے انہوں نے تکبر بیان کرے ہو تکبر بیان کرے ہو قرآن حدیث اللہ سے خود ہے ما خو پی یقین ہو کو ما پا غیر یقین ہو کو خوص ہو اس چی ویڈیو را لین بیا سو کم اس لکا عجیب خبر دا کنا دا دین دو دین دا پارا دیو دم را سپکاوے دی جوڑ کرے دے ایلے کم ما دا علم پتور دا یو بیا ہوئی دا علم پتور دا یو علم پوچھا بانی خلق سمو آیا نما علم پوچھا خلق کل کو نور سوی دی زه خو سم یم چې بای چا پاټۍ پسې متړی په چا طبقه پسې متړی په چا مسلک پسې متړی خو هغه دا وکړي چې زه د پلانې پاټۍ نایب امیر یې مګورې ما نه دی ویلي زه اوسم ویم او بیا هغه دا وکړي چې زه د پلانې مدرسې محتمم یم ما نه دی ویلي هغه وایي هغه ځان له پناهګونه پناهګانې ګوري چې څلوېښت کاله مې د مذهب خدمت کړی د طالب علمي مې تېره کړلو څلور کاله مې درس تدریس کړی دی ما نه دی ویلي سید سلطان روډ ډېره زیاته مننه او ملک لیا قتلی کور دی ودان استمنه الله صرف ضرورت غوړي ټیک خبره ده اوس ما الله تعالی غوړي ما زما په خپل خدای باندې 100% باور ده چې ما په دیني شرانی وای چې بای تا پرنچ اوزل پرې خو پختر کې دا زره په خوان نه پردم په سکول د نور ملګری زما ته سوران دي زبې چاته لوټ کمپنه هم لسم کې زه پاغه وخت ډېر کم خلکو پرنچ کو ما پاغه وخت کې کو ما انداز شي په ډېر ناشنا وخت کړی ده په ټول کې مرګره کې ما بل څوک نه لیدلې ما سیوای چرته یو کس نه چې ما کوو کنه نو اوس ته په کمنټس باندې په دې سپکو سپور باندې دې خبرونه چې مې کولې هر سړی له بګار دی خپل ژوند په خپل دایره کې په خپل طریقه باندې دې خو ايش ماش لکه دا ځواني په تاسو حق دی کوي بلاګان خپې زمونږ دا اجلاګان څخه کنزل نه ضروره بس اجلاګان هم د خپل مخلوق ته خپل مخلوق دی زمونږ دې اجلاګان هم څه فرق نشته
جڑاگانو زخز سڑی دی جڑا مانس کچھ کم بنیادی فرق ہے بایولوجیکلی اگر سب شکل صورت ہے گیرو پبرے تو نہیں پر یہ وڑو وڑو خبر ہو کہ دنیا ڈیر مخ کے تل دا مڑا دس دلیل بدل خلق در کسی منطق بدل خلق ہوئی سڑیا پاغدل تر ویل نہ دیکھا نا چھ فرق صحیح پیدا دا خبر ہے ہاں دا خبر صحیح ہے دا سی حالت کے چکر دا جرم پزوں کی داخل شی کم جرم ہوشی اگر دونوں بے پردگی رہ شن پکار رہ بے پاگے باندھے خبر ہوشی نصر شاہ پریدی کور دے ودان خانو ٹول منو نا او پتلو تلو کی دا خبر ہے جوان دے خبر مستے آتے رہوئی خبر مزو کی تے رہوئی او من غزان ته پرختی ویری دی او نزان ته پرختی وایو خود او نرا ته سو پرختی وای خود غ خلق ته دا مقتدیان پرختی وای دا خلق زان ته پخپلم د پرختو ګومان کوي دا خلق د خلقو نه عزت چ غواړي دا سي عزت دی غواړي چې بس تاسو موږ سره خلای غوندي مخلوق وګڼي تاسو موږ ایلین وګڼي تاسو موږ د برن سره غلی خلق وګڼي تاسو موږ سره اسکرایب خلق وګڼي د برن موږ ته تفویض کړ دا خلق وګڼي نو بس الته بیا د دینه شوران چې کنه په دې بیا ځکه نه کوي زما خدای مکه سبا خبر راشي زه یو ګناګار سره نه خدای پخپل اعتراف کوي زه غړ ګناګار غړ پاسه بنه مو خپل ګناګار لو یو جنان سید اسیم شاه ستام کور ودان ټول مرګر کور ودان عمران شاه مشوانی بار چا په ذات باندې موږ خپل کیږي بار دا سیاسي لیډر هم دی پاک باندې تنقید کیږي زما پر اسکو سیاسي لیډر دی تنقید دی پشل پیری کیږي زبر تنقید جواب ورکوم کوم ځکه جواب نه کیږي زبر هم چیر دا غلط را دلته نه کیږي پرې کې سد سي ایس سد سي غړه خبره نشته اړې رمانه بس کورم ودان لایو بس دغه مقصد او خود ته دښمن دی بس مرګر سره کورم